هغه انسان به انسان وي چې ضمیر نه لري، هغه انسان به انسان وي چې ضمیر نه لري، او هغه زبان دی رب ګونګ شي چې تفسیر نه لري. ژوندون ظلم دی، وخت او عقل یو ځای نه راکوي. ژوندون ظلم دی، وخت او عقل یو ځای نه راکوي. زما ژوندون هم هغه لار دی چې راهګیر نه لري، او داسې بیمار یم چې بیمار نه یم، علاج هم غواړم. یو څو خوبونه مې د سترګو دي تعبیر نه لري. د نظر تیر دی بے کمانه رګوزار سلکړو، د نظر تیر دی بے کمانه رګوزار سلکړو. په زړه مې داسې نسور جوړ شو چې نظیر نه لري. او بل شعر دی چې دستا انزور ولی اشنا مدهوش کړی یم، دستا انزور ولی اشنا مدهوش کړی یم. دنیا هوای چې ګونګې ژبه تصیر نه لري. او مکتارز ده چې ربا فرزان در نه ژوندون زه د خندا غواړم، ربا فرزان در نه ژوندون زه د خندا غواړم، هو ربا هغه مړې دې نه شم چې ویر نه لري، ربا هغه مړې دې نه شم چې ویر نه لري.